د ځوان ډاکټرانو اتحادیې د کوټې له سنډیمن روغتون څخه لاریون راویستی. پولیسو پر انسکم سړک باندې پر بیلابیلو ځایونو باندې د دوی د مخنیوي لپاره ازغن تار لګولی و او د دوی مخه یې ونیوله. ځوان ډاکټرانو د حساسه سیمې د اعلی وزیر د کور د مخې په لور باندې د تګ هڅه کوله. پولیسو دوی په کوتوکو باندې وهل پیل کړل. د ځوان ډاکټرانو اتحادیه وایي چې د دوی لس ډاکټران کاري ټپیان سوي دي او دغه ډول شل ډاکټران یې ونیول په ګاډیو کې واچول. دوی د خروټآباد او د فوجي چاوڼۍ د پولیسو تاڼو ته یووړل. ډاکټرانو پر دې مهال باندې مقاومت هم وکړی. د پولیسو افسرانو وویل چې د دوی شپږ پولیس ټپیان سوي هم دي. د بلوچستان د روغتیا د صوبایي څانګې ډایرکټر جرنل ډاکټر نور قاضي په دې باب وویل چې دوی تیره میاشت چې کوم ډاکټران نیول سوي وو د هغو په ضد باندې مقدمې جوړې کړي وې هغه یې ختم کړي. دوی را خوشې کړل خو تر اوسه پورې لا د دوی احتجاج دوام لري. وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ینگسٹرز ہیں کہ مطالبات بھی اصولی طور پر مانے گئے ہیں، انشاءاللہ سٹرائک کو ختم کر دیں گے. جیسے ان کی زمن گورو ندی زوانان دی او د دوی غختنی په اصولی ډول باندې منو که خدای ته منظور و کار بندیز به ختم کی. اوس ډاکټرانو د کوټی پرنسکم سړک باندې احتجاجی پرلت پیل کړی دی. د ځوان ډاکټرانو اتحادیه له تیرو څلورو میاشتو څخه په کوټه کې پر احتجاج باندې دي. دوی د سرکاري هسپتالونو په شخصي کې د بدلولو په ضد باندې احتجاج کوي. په سرکاري هسپتالونو کې د ایکسرې، ایم آر آی او نورې اسانتیاوې هم غواړي. ډاکټرانو له تیرې یوه نیمې میاشتې څخه د کوټې په سرکاري هسپتالونو کې ټولې اوپیډیانې، لیبارټریانې، ایکسرې ټولې تړلې دي. عادي خلک وایي چې د ډاکټرانو له احتجاج د سواب څخه په سرکاري هسپتالو کې غریب خلک له سختو مشکلاتو سره مخ دي. وډایه خلک شخصي روغتونونو ته ځي خو غریب خلک په سرکاري هسپتالونو کې له علاج کولو پرته پراته دي. حمید سمسور، وی او ای ډیوا، کوټه.